دواړه په یو ټیلرۍ په دوکان کې دواړه وو او هغې چې کوم دی پته ولګېده چې د زما د تره د زوی د لور سره چې کوم دی تعلق دی. بیا کور والا چې کله هغې راپورته شو په ده باندې او دې ونیو نو جینۍ هم په موقع باندې وویشته جان بحق شوه او هلک هم چې کوم دی نو د ملزمانو د کور والا په فیر په وجه باندې هغه قتل کړی شو. جرم په ټولو په دې کې ترمنځ زموږ ته اطلاع میلاو شوه، موږ ته انفارمیشن میلاو شو چې داسې څه وقوع شوې ده چې پای کې ولک یو جینۍ قتل شوي دي. چې په دغه شپه دغه هلک راغو دی د منصوبې لاندې په دغه کمره کې په دغه کوټه کې قابل اعتراض حالت کې چې کوم دی دی ونیو د چې کوم دی دغه کمرې نه تېښته کړې ده، فایر یې کړی دی. بیا چې دی په ګیټ ورغلی دی، ګیټ ورته تاله و، هغه ځای کې بیا دته د پسټل ولاړ دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم کیسر خان او تاسو ګورئ کرایم کہانی. ګرانو مرګرو د بډبیرې تاڼې په حدود کې د خانګي تقدس د پمالې یو رپورټ را سره دی، ډیر شرمناک دی. د دریو بچو مور یو گاونډي سره تعلق څنګه جوړ شو، بیا دا دواړه څنګه قتل شو، دا ډیر افسوسناکه خبره ده. قتل د عبرت دپاره ډیر ضروری دی. ګرانو مرګرو، ډي اس پي بډبیر ظفر خان سره ولاړم. دینه به پوښتنه کوو چې 2 ورځې پهله د غیرت په نوم باندې کم هلک او جینۍ قتل شوي، د دې وقوعې ډیټیل هم موږ ته ووایي او بیا ملزمان څنګه ګرفتار شو. جی سر. بسم الله الرحمن الرحیم. کیسر بھائی ډیره مننه. دا د شپې 28 تاریخ باندې د شپې 1 بجه موږ ته اطلاع میلاو شوه چې د ګلبهاره کې د عزت په نوم باندې د غیرت په نوم باندې قتل وقوع شوې ده. هلک او جینۍ مړه پراته دي، خو پولیس ته دې نه مخکې اطلاع نه وه شوې چونکې وقوعه 9:30 بجې شوې وه او دی د جرم چوپاولو کوشش کولو، لهذا مونږ په انفارمیشن په اطلاع باندې د شپې 1:30-2 بجې دغه موقع ته ورسېدو. نو دغلته مونږ ته په دغه کور کې ګلبهاره کې د هلک او د جینۍ لاش میلاو شو. جینۍ دننه په کوټه کې وه او هلک چې کوم صحن کې شاهجان مقتول. دا د دې دواړو ناجایز تعلقاتو او دا کم مقتول چې و او د دې جینۍ بل د تره زوی سعید نومې دی، د دې دوستانه تعلقاتو ټیلرۍ دکانداري ور دي. هغې په وجه باندې د ده کور ته پهونچو شو او دغه جینۍ سره ناجایز تعلقات جوړ شو. دی به راتلو، بالاخر د دې کور والا دا خاوند دی چې کوم دی او دا ترونه دي، دې نه مجبوره شو تنګ راغه او یو پریپین یو منصوبه یې جوړه کړه چې په دغه شپه دغه هلک راغو دی د منصوبې لاندې په دغه کمره کې په دغه کوټه کې قابل اعتراض حالت کې چې کوم دی ونیو او چونکې بیا په دغه وخت کې د هلک سره مقتول چې کوم چې وفات شو، هغه سره باقاعده پستول و چې کله د کور والا په دې باندې حرکت وکړو، هغه فیر وکړو. د هغه په فیر په وجه موږ ته دا معلومه شوې ده چې زموږ یو ملزم سعید چې کوم دی هغه هم د په فیر په وجه باندې زخمی شوی دی. بیا کور والا چې کله هغې راپورته شو په ده باندې او دې ونیو نو جینۍ هم په موقع باندې وویشته، جان بحق شوه او هلک هم چې کوم دی نو د ملزمانو د کور والا په فیر په وجه باندې هغه قتل کړی شو. اکبر خان دا راته وایي دې کې چې کوم دا ملزمان گرفتار دي دا څوک څوک دي، دې کې د جینۍ څوک شامل دي؟ یو خو چې کوم دی دا د دغه هسبنډ دی کوم چې ډیسیز ده، یو هسبنډ یو چې کوم کزن دی، جی د یوز کزن دی. جی دې څه وایي چې د هلک څوک دی، د کوم ځای دی چې د دې کور ته راغلی؟ دا هم د دې د برادرۍ سره تعلق ساتي او تقریبا د جینۍ او د هلک د کور ترمنځ چې کوم دی تقریبا 128 فوټ فاصله ده. نو د دې یو برادري ده او د یوې محلي اوسېدونکي دي. د جینۍ چې کوم ده د څو بچو مور وایي؟ د دې 3 بچي دي. جی او هلک چې کوم دی هغه میرډ دی؟ نه ان میرډ دی. جی دې چې ډي اس پي صاحب څنګه خبره وکړه دا مقتول او د دې ښځې چې کوم لیور دی په یو دوکان کې نو دغه نه دوستانه جوړه شوې وه؟ دوی دواړه خو یو خو د یو برادرۍ سره تعلق ساتي، بل دی کې چې کوم فریم اکیوز دی سعید او کوم چې دی کې ډیسیز دی شاهجهان چې هغه ټریسپاس کړی، هاوس ټریسپاس یې کړی، کور ته راغلی دی. دوی دواړه په یو ټیلرۍ په دوکان کې دواړه وو او هغې چې کوم دی پته ولګېده چې د زما د تره د زوی د لور سره چې کوم دی تعلق دی او دله راځي. بس یو پري پلان ورته وکړو، بس مطلب دا چې په دغه شپه راغی، دوی د خبردار ناستو او څنګه چې دی رالو نو بس فایر وکړو، دواړه پکې مړه شو. د ملزمانو نه څه ریکور دي؟
ملزمان خو نن موږ چونکې 2 ډے کسټډي واغښتله او ان شاء الله بیا په پنس هم ریکور کو پلانټیشن هم دیکو او کنسپیشن سټیټ هم ریکارډ کوو ان شاء الله. ای اوس پولیس ته چې کوم بیان ورکړی دی باغی کې خپل جرم منل دي اوس پر حقیقت خپل جرم مني. جی ایس ایچ او بډابیر رفیق خان او پښتنه کو چې دی وختي خبره کوله چې یاره دی کله دا وکوه وختي شوی و اطلاع پولیس ته لیټ شوی و چې دا څه وجه وه د دې اراده څه وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. وقوع تقریبا 9:30 بجې شوې ده، خو لکه چونکې څنګه مشر وویل ډي اس پي صاحب چې دی دا جرم پټولو په دې کې ترمن زموږ ته اطلاع ملو شو، موږ ته انفارمیشن ملو شو چې داسې څه وقوع شوې ده چې پای کې ولکه یو جنې قتل شوی دی. فوراً موږ سره نفرې لاړلو او ناشونه مو قبضه کې واغشتل او چې کوم ایویډنس د موقع نه هغه هم راټول کړل او ناشونه چې کوم دی پوسټ مارټم لپاره ولېږل. دې کې چې کوم دا مقتول الګ دی یا د جنې ده د جنې د مور کور طرف نه یا د الګ د فیملی نه څوک پولیس راغلي دي؟ بالکل نه، ځکه چې دواړه د وقوع نه خبرو ملزم پارټي چې کوم دا هغه خو یې کار کړو، کوم مقتول پارټي دا هم خبرو چې داسې وقوع شوې ده چونکې دی دا خبره چې کوم دی دا خفیه ساتله پټه ساتله لکه پټولی چې دې نه څو خبر نه شي دا به کېدای شي دا ناشونه دی سیټ ته کړی وي اوچت کړی وي او خفیه ښخ کړی وي. چونکې اطلاع موږ ته ملو شوه، موږ دې قبضه کې واغشتل او خپله قانوني کاروایي موږ سټارټ کړه. دی چې کوم دا کله دا وقوع شوه او د ملزمان ونیوي شو نو دی څه وایي چې دی مخکې دی ته پته وه چې د دې الګ او د دې جنې تعلق شته؟ بالکل دا دی ټول فیملی ته پته وه، د صرف دی ته نه ده ټولې فیملی ته پته وه چې دی تعلقات دي چونکې دی کې ورته ګیلې میلې شوي دي، ګیلې ورته شوي دي په دې شپه باندې ورته دی بالکل فری پلین ناست و. دې شپه باندې د کور والا ته پته وه چې دی به راځي نو ای څه کړي ځان یې وده کړی او که څه چلې کړی که نه اچانک پرې راپاڅېدلي دي؟ نه بس دی ورته پلانینګ کړی سوکې ورته کوله چې کم ټایم کې دی کور ته ننوتی دی کوم ګیټ شو د کور هغې ته بهر نه تاله لګېدلې وه، دی یو پسې بهر نه تاله والې ده او د سره ټچ چې کوم دی د دې کوم ملزم دی د رور دی د هغه په کور ورته راوړېدلي او دې کمره کې ګیر کړی و. وقوع کې بیا هغه چې کوم تاسو موقع وکته هغې او یا د دې بیانونه مو واخیستل ای څه وایي چې دوی ته پته ولګېد دوی پورل تاسو وایي چې ملزم هم دا کوم مقتول دی دم ډزې کړی؟ بالکل د چې کوم دی دغه کمرې نه تېښته کړې ده، فایر یې کړی دی، بیا چې دی په ګیټ ورغلی دی ګیټ ورته تاله و هغه ځای کې بیا دته د پسټل ولاړ دی، پسټل ورته ولاړ دی هغه ځای کې دی لګېدلی دی مړ دی. موقع نه چې کوم دی د کلاشینکوف خول هم ریکور دي، 30 بور چې کوم دی د مقتول تماچه را په موقع باندې د نه کوم ریکور ده د هغې خول میلو دي او 9 mm خول میلو دي. علي اکبر خان دا چې کوم ملزمان دي د دې خلاف څه دفعات دي؟ د دې خلاف خو عام چې کوم دی د مرډر کیس 302 چې کوم دی دفعات ډیسکشن اپلا او کوم چې غیرت کې نام پر قتل دی هغې چې کوم دی 311 لګي هغې سره 311 هم لګېدلی 302 پلس 311 بټه 34. د داسې کیس بیا قانوني حیثیت صحیح چې د دواړه مقتولین کوم دي د هغې د فیملی نه څوک نه دي راغلی نو عدالت کې بیا داسې کیس خاص اهمیت وي؟ د داسې کیس همیشه چې کوم دی دا د سټیټ طرف نه چې کوم دی دغه کېږي اف آر لوچ کېږي په دې کې او 311 چې کوم دی نو دا ډېر یو عجیبه غونته کې دغه دی جی سیکشن اپلا ده نو په دې کې چې کوم دی بل اپلیکیشن که دې سبمټ هم کړي بل دې کې نه ملاویږي. ظفر خان دا واقعیات ډېر زیاتي که نه دې کې هم دا ښځه هم واده شوې وه دا الګ چې کوم دی آلرډي د دې پیژنګلو مو دا واقعیات هم زیاتېږي وجوهات څه دي چې دې روکتام به څنګه کېږي؟ بس مونږ خو کیسر خان بار مونږ دا جوړې جرګیم کیږي کلی کچهریم کیږي او د ټولو ته زمونږ طرفه دا میسج دی چې خاص کر تربیت د مور پلار په غېږ کې د بچي کیږي. بل ایس نشې سره چې کوم دی دا یو طبعي شروع ده د هغې خلاف مونږ باقاعده کاروایان هم کوو، خلک هم مونږ ګرفتاری شوي دي، کورټ ته مونږ مخامخ کوو. زمونږ دې ته دې خلکو ته زمونږ ته دا میسج دی چې خپل بچو ته نصیحت وکړي او د دې بې راهروۍ نه د دې روکتام وکړي. دا د بحیثیت قوم زموږ څه ذمہ داري ده، بحیثیت قوم د محلي خپل ذمہ داري نبو کړي. زه به دا ووایم چې زموږ کومې هلې ځلې دي هغه د چا نه پټې نه دي او یو شاعر دا یو شعر به ووایم چې وی دا کلی سم د مرګ په خوب ودو، دا کلی سم د مرګ په خوب ودو خو موږ وهلې هره دروازه ده. ګرانو مرګرو د ډي اس پي صاحب خبرې هم تاسو واورېدې، د انویسټیګیشن د اپریشن ایس ایچ او صاحب خبرې تاسو مو اورېدې. دا ډېره زیاته افسوسناکه او شرمناکه واقعه ده. په داسې کیس کې داسې ډېرې خبرې هم نشي کېدی خو بس دومره به ووایم چې الله پاک دې په موږ باندې رحم وکړي او الله پاک دې په موږ ټولو باندې پرده واچوي.